سمر گل ورند دروجی ماخام در رپران استلید تو بی ماخام او تما د پردوس چیکڑی سخی شنن تما د پردوس چیکڑی سخی شنن لے گا ہر غریب تا صدقے ماخام در رپران استلید تو بی ماخام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گران کتن کو بخمنی ریو پیرے بیتت بند کی دبر دیرو شیرے ترے جبرنا دو ازاد بن پتر کبان یدیری ما گران کتن کو تتپا درہ چی درو جی میاج چاو درو جی میاج پا ختنی دو باندی دا یو رب گو پا چیرے یو بیا پا خلق دمونگا پا طول دنیا کی با دمونگا کم زبانان رو چیرے اگوی بختر مناوئی پا دی وقتی دو پا شیرے ترے جبر کے چی دا کم شخصیت ترا دلگی ناسی ما داغ سید عارف خان نم دیو د درس او تدریس او چکم شوبه داغه سم منسلک دی ورسره ورسره دمونږ چکم د شعر او شاعرۍ کم میدان چې دی داغه سره تعلق ساتي هغه لکه تاسو دم سره بيته وکړ نو هغه ویل چې را مونږ د نن مزګر چکم دی خپل مزیدار وریت دا او میده میده نه باران درکه کې دوه موسم وخت دی او چې را د دې روزي مبارک دمونږ چکم منظوري دی کوم ملګری دی بار ملکونه دی پاکستان کې هغه ته د خپل طرف نه دې روزي مبارک او ورته د اختر مبارک سو پیغام ورکول غواړم نو زموږ سره اوسې چته باندې دی دا ما یو نظم لیکلې دی د روزي د مخام مبارک مې لیکلې ده اگر چې وخت کم دی او دوه ورځې پاتې دي خو زه خپل اوریدونکو نه دا توقع لرم چې ان شاء الله دا نظم به د هغو خوښ شي او هغه به شعر کړي او ان شاء الله چې څومره زیات شعر ولور کړي د ثواب په نیت کې دی نو دا دې شعر کړي او ډېره مننه شکریا خان بھائی دخل و حکم اشار کی دل کڑی دی پختو دخل قطن کو دپارا چگا دروجی مبارک کے بیر اختر مبارک کے دمنگا قطن کی دا کوئی لوک چالو واڑی مراد ہے چی دا کوئی دا شار دجی دا خپل خپل نہ واڑو چی دے دمنگا قطن کو تسیر واڑی ہا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سمرا گل ورند دروجی ماہاں در پرانستلے د توبی ماخام سمرا گل ورند دروجی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام رنگ رنگ توام نعمت ناوی رنگ رنگ توام نعمت ناوی سخول رنگین وید مزے ماخام در پرانستلید توبی ماخام سمرا گل ورند دروجی ماخام در پرانستلید توبی ماخام زیچی خوشبوئی دروج دار دخلی زیچی خوشبوئی دروج دار دخلی بوئی لئی رازی کی پریختی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام سمرا گل ورند دروجی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام پرس پاویان نفل پرزودی پرس پاویان نفل پرزودی والا مزدوری دی د خولی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام سمرا گل ورند دروجی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام هرایو دعای اثر نا کوي هرایو دعای اثر نا کوي زیر شی مولا تا چې د شپې ماخام در پرانستلے د توبی ماخام سمرا گل ورند دروجی ماخام در پرانستلے د توبی ماخام کلا چین هر شی در پیاد بشی کلا چین هر شی در پیاد بشی التا د غریبو د کوسی ماخام التا د غریبو د کوسی ماخام
در رب پرانستل د توبې ماخام سمر گل ورند د روجې ماخام در رب پرانستل د توبې ماخام او تما ته پر دوست چیکړي سخی شنن تما ته پر دوست چیکړي سخی شنن لیک هر غریب تا صدقې ماخام در را پرانستلې د توبې ماخام سمر ګل ورندې د روجې ماخام در را پرانستلې د توبې ماخام او واړو چې نصیب زم د ټولو شي واړو چې نصیب زم د ټولو شي سمر بهترین د کعبې ماخام در رب پرانستلې د توبې ماخام سمر ګل ورندې د روجې ماخام در رب پرانستلې د توبې ماخام سوال کو وسایلات بخنې دي سوال کو وسایلات بخنې دي در پکړی جنت کی باغچې ماخام در پرانستلې د توبې ماخام سمر ګل ورندې د روجې ماخام در پرانستلې د توبې ماخام او دا تقریبا ال به هوشال پوشانن ار به هوشال پوشانن جان دیش نسکور د میخانی ماخام جان دیش نسکور د میخانی ماخام پروت پای تر سوتل پنشی ماخام در رب پرانستلې د توبې ماخام سمر ګل ورندې د روجې ماخام سلام ګڼ کتن کو دا او تی درې پان چغوی د خپل شهرو کې کوم دروځي مخامي په یاد کو او تر دمغه د اخرت په اړه کې به خبره وکړي چې را روجا ته او میاش واچ په دې میاش کې د الله تعالی رحمتونو چې دا غو بران وو خو د دې نه به پیدا من هغه خلک وي هغه خلک به دینه پیدا غتي وي چې کوم خلکو پیندو ته مونږ کړای دروځي چې کوم لوازمات کم د دې په کوم خبرو باندې دا روجا ماتيږي مکروه کېږي په کوم خبرو چې دا روجا ساتل کېږي هغه پابندې کړي په کوم خبرو باندې روجا مکروه کېږي هغه به دغه نه میدان ساتل د مونږ سره په دې وخت کې د مونږ د پی ټی سی کوم ټیچر چې جناب عبدالله خان چې عبدالله درویش وي دا هغه باندې مشهور دی دا غتم کو ته یو څه خبرې کو چې هغه مونږ کتن کو ته د سیدار خان بای د اشعار په اړه کې سره غواړي نه راځي دا دغه سره نه راکو عبدالله بای مونږ ته ته په آزاد ورنیس کې پردو باندې کله وایو ردیو دری اشعار په اړه کې او زمونږ کتن کې چې بار دي بار ملکونو کې یا پاکستان کې هغه چې خپل تر نه سره غواړي بسم الله الرحمن الرحیم ټول د مخکې زو خپل مسافرونو ته د اختر مبارکي په ایڈوانس کې وایم ټول مسافر اختر مبارک شه او دې د رمه چې جوړ وږي خو په صحیح انداز تیر شي په صحیح عبادت او عمل دې کړی استاد دا شعر مبارک دا ته ځای مې چې استاد ماشاءالله انتهایی میچور او فوی شاعر دی تک دیو تقریبا د ژوند په هر موضوع باندې د ژوند په هر یو اړخ کې د شاعرۍ کولو کوشش کړی دی شاعرۍ کوي دې سره سره دې د تعلیم د یو بهترین شعبې سره هم دی وابسته دي او استاد ماشاءالله په یونیورسيټي کې هم د پښتو په ډیپارټمنټ کې د استاد دی خپل پوزیشن نه غړو سیکنډ پوزیشن دی د خپل یونیورسيټي کې خپل ډیپارټمنټ کې هغه استاد دی چې بهترین شاعر دی خو دې ته د سپورټ ضرورت دی چې دوی سپورټ شي د خپل ملګرو ته او چې څومره مونږ یې نه تي او تاسو د آزاد نیوز پر سکرین باندې مونږ یې نه اوبو ته درخواست کومه د استاد د څومره شاعری چې موږ تاسو شیر کړي او دا په مطلب دا چې استاد دې با سپورټ اګر کوم کو دا عبدالله خان عبدالله درویش چې هغه هم د خپل خیرات ادارو کو اګر کوم تن کو ورځ دوه پاتې او بیا به ان شاء الله په ټوله دنیا کې دمګا کوم سمنارونه چې دي هغه مسافر دي او هغه په خپل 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 کورونه کې دي د اختر خوشاله نه به منويږي موږ له پکار دي چې موږ د الله پاک نه دا ورځ دوه چې کوم دي په دې کې نورم د الله پاک نه د جهنم د اور نه خلاصي هغه دوه غواړو ولې چې دا روجا داسې میاج دا چې دې ورنه کوم
دغه چیرې هیته چیرې هغه مغفرت دی او پتی رحمت دی او دغه شان جانم دولا او د اور نه خلاصې دی نو موږ له پکار دی چې موږ لکه وای چې د په دې روزه کې الله پاک او د څلور کتن نه علاوه ټول بخي خو څلور کتن چې کوم دی هغه نه بخي چې په هغه کې یو هغه کس دی چې هغه عادتي شرابي وي چې د شراب عادتي وي یو هغه کس نه بخي بل هغه کس چې کوم د مور پلار نه فرمانه وي د مور پلار نه فرماني کوي یو الله پاک هغه نه بخي یو هغه کس چې هغه د خپلو سره چې رحمي نه پالي یعنې کوم رشتهداري چې هغه ماتوي دا کتن مبارکي الله پاک.